تیروی خو ژوندون ځان د پار هر څوک ژوند هغه دی چې د بل خدمت کې تیر شي. تحصیل شبقدر چې یو لرغونی تاریخ لري او د ضلع چارسدۍ یو اهم تحصیل ګڼلی کیږي، د موجوده مردم شمارۍ مطابق آبادی یې 300,000 ته رسیږي، خو د اهمو تعلیمي ادارو د نشوالي له کبله د دې علاقې زیاتره باصلاحیته نارینه او زنانه طالب علمان په تعلیمي او علمي میدان کې رستو پاتې شي. خو په شبقدر کې بعضې محب وطن استوګن او شخصیات داسې هم جون کوي چې دا علاقه په تعلیمي میدان کې مخ په وړاندې بوتلل غواړي. په دغه علم دوسته او نیکسیرته شخصیاتو کې یو نوم د ډاکټر شاهد الله صاحب هم دی. ډاکټر شاهد الله صاحب که یو خوا یو اعلی تعلیمي یافته شخصیت دی، نو بل خوا د شبقدر د یوې درنې مذهبي کورنۍ چشمو چراغ هم دی. په شبقدر کې د میډیکل ادارې بالکل د نیش برابر دي او د ډېرې مودې نه د شبقدر په تاریخي خاوره د یوې اعلی او معیاري میډیکل ادارې کمی ډېر په شدت سره محسوسېدو. خو ډاکټر شاهد الله صاحب د علاقې د خلکو دغه خوب په حقیقت کې بدل کړو او نوموړي تیر کال د خپلو لنډو تنګو وسایلو باوجود په پېښور روډ شبقدر نادرا آفس ته مخامخ د یو پرایویټ میډیکل انسټیټیوټ شاهد کالج آف نرسنګ اینډ پیرامیډیکس بنیاد کېښودو چې تیرو ورځو کې یې ړومبۍ کلیزه یعنی سالګره هم اون مانځلې شوه. په سالګره کې د انسټیټیوټ میل او فیمیل طالب علمانو په ډېر جوش او جذبې سره برخه واغسته. په شبقدر کې شاهد کالج آف نرسنګ اینډ پیرامیډیکس انسټیټیوټ قیام نه یوازې دا چې د شبقدر بلکې د نورو لرو پرتو علاقو د میډیکل طالب علمانو لپاره هم د یو نعمت نه کم نه دی. د دې ادارې په تعلیمي ماحول د طالب علمانو د اعتماد اندازه د دې حقیقت نه ښه په اسانه لګي چې پکې د شبقدر نه علاوه د باجوړ، ملکن، امبار، غلنې او بنو طالب علمان هم د میډیکل تعلیم ترلاسه کوي. د دې ادارې د تعلیمي ماحول سهولیاتو او د قیام په اړه د دې ادارې ایم ډی او چیف اگزیکټیو ډاکټر شاهد الله صاحب په خپلو تاثراتو کې وایي چې دا اداره ما په پېښور کې او یا په نورو غټو ښارونو کې هم قایمول شوه، خو د شبقدر د طالب علمانو خصوصا د فیمیل د سہولت لپاره ما دا ګام په شبقدر کې اوچت کړو. دلته چې موږ دا کومه اداره جوړه کړې د شاهد کالج آف نرسنګ اینڈ پیرامیڈکس، دا ما په خپل نوم باندې جوړه کړې ده. زه د آنر چیف ایگزیکٹیو آفیسر یم. په دې کې نرسنګ، بی ایس نرسنګ او پوسټ آرین نرسنګ او د هغې نه علاوه د کی پی کے میڈیکل فیکلٹی نه 2 ډیپلومې میل او فیمیل دپاره، هغه ډیپلومې مختلف قسم دي، هیلت، لیبارټری، ډینټل، فارمیسی، سرجیکل انستیزیا، چې د وخت یو اهم ضرورت دی. د فیمیل دپاره ایل ایچ وی الټرا ساؤنڈ کورسز مونږ سره دلته کې کیږي. دا اداره ما په پېښور کې هم جوړول شوه. مونږ ایچ ای سی او د کی پی کے میڈیکل فیکلٹی چې کوم ریکوائرمنټس دي د هغې مطابق مونږ دا خپل ځای اسټبلش کړی دی. دې کې زموږ سره لیبس دي او دغه شان چې کوم دی زموږ سره لایبریری، آډیټوریم، د پاکستان نرسنګ کونسل چې کوم د نرسنګ دپاره ریکوائرمنټ چیزونه دي هغه دي، او دغه شان د کی پی کے میڈیکل فیکلٹی چې کوم ریکوائرمنټس دي د 2 ډیپلومې دپاره، د هغې ټول چیزونه مونږ اسټبلش کړی دي. د دې نه علاوه زموږ سره هاسټل هم شته دي چې کوم د لرې سټوډنټس دي. زموږ غټ مقصد په دې کې دا دی چې زموږ سره خوا کې مومند ایجنسی ده، باجوړ ایجنسی ده، دا د لرې سټوډنټان نرسنګ پسې په ټولو صوبه کې خلک ګرځي. ایون په کنټری کې زموږ نرسنګ کم نه دي، پسې خلک ګرځي. د هغې دپاره مونږ هاسټل هم جوړ کړی دی چې په هغې کې زموږ سره د کینټین، میس او دغه شان ټی وی، لانچ، سټډي روم، د دې هر یو فیسیلیټی زموږ سره دلته کې شته دي. نو دې مقصد په دې لیول جوړول چې د دې علاقې خلکو ته فایده وشي، او سپیشلی د میل سره سره زموږ د دې علاقې فیمیل ډیر کمې بهر ته ایجوکیشن لزی، نو دغه فیسیلیټیز په خپل ډور سټپ باندې پرووایډ کولو لپاره دغه اداره موږ دلته کړو. زموږ سره 40 پلس فیمیل سټوډنټس دي موجوده په مختلف ټیکنالوژیز کې دي، نرسنګ کې او ایل ایچ وی الټرا ساؤنڈ، هیلت، سرجیکل کې زموږ سره فیمیل سټوډنټس شته دلته کې. او غټه خوش قسمتۍ خبره دا ده چې په دې لیول باندې موږ کو ایجوکیشن د پلارانو دا یو خواهش چې دوی سپریټ ایجوکیشن وکړي، موږ بیل بیل کلاسونه دوی لپاره پرووایډ کړي، هغې لپاره بیل سټاف پرووایډ کړی دی. موږ چې دا خلک ډاډه دلته کې فیمیل راولېږي او خپل سبق دلته کې ترلاسه، بالکل چې زموږ مناسب فیسونه دي، دوی د خپل دا فیسونه د پېښور سره کمپیر کړي. لکه زموږ چې ایوریج سټوډنټ زی، نو ماهانه د دې چې د ډیلی 100 روپۍ لګي، 50 جان او 50 آنا، د دې 3000 روپۍ میاشت به لګي. دغه 3000 روپۍ خو ورته اول دلته کې بچات شول. دا غینې علاوه زموږ ټیوشن فی انتهایی کم دی. دلته کې مونږ ډیر زیات کوشش کوو چې دا خلک هم دلته کې ایجوکیشن حاصل کړي. د پیس د وجنه مونږ سټوډنټ دې ته خو چا دې سبق لري، او سپیشل فیمیل د پاره مونږ دلته په نرسنګ 4 ایئر کې د ډیسټریکټ 400 ډومیسایل هولډر فیمیل د پاره 4 ایئر فری ایجوکیشن. زموږ دا پیغام دی موجوده وخت کې د میټرک کالج کوم سټوډنټ رزلټ شوی دی، دا غوې دی ک ایڈمیشن اغستل
غواړي په 2 ایئر ډیپلوما کې ایڈمیشن اغستی شي چې کوم د ایف ای سی ریزلټ وسوته دا غوې د پاره غټ ګولډن چانس دادی چې دلته کې په نرسنګ ایڈمیشن اوس مونږه اناونس کوو نو نرسنګ ایڈمیشن به شروع شي فیمیل د پاره زما دا یو ریکوست دی چې سکالرشپ به دا غوې د پاره بټیستی تاسو زر تر زر دا غوې د پاره معلومات کول شي او 4 ایئر فری بالکل د فیمیل د پاره ایجوکیشن به او دغه شانس څنګه چې د میل خبره ده دا غوې د پاره چې شفقدر خلک وي مونږ ور سره موست ویلکم کوو او گزاره ور سره کوو او ایون چې اغه شون تی چې اڑس ویلې دی ناغوی د پاره مو سنا سه کوشش کوو چې دلته کې د فرست ایډ نالج دوی دا ور چې غوی په کور کې چې کوم دی دغه فرست ایډ پرووایډری غټ میسج به زما دی خلکو ته داوی د شفقدر خلکو ته چې تاسو پروفیشنل تعلیم طرف ته راشه ناغوی د پاره زموږ د اداره لومبه اداره د شفقدر چې هغه د کی پی د سټانډرد مطابق ده او د ایچ ای سی او د پاکستان نرسنګ کونسل او د کی پی کی میډیکل فیکلټی او زبې خلکو ته دعوت ورکوم چې تاسو هر وخت راتلی شئ زموږ اداره دلته کې سرچ کولی شئ په فیسبوک باندې زموږ اړیشته دی شاید انسټیټیوټ اف پیرامیډیکل سائنسز شاید ایجوکیشنل کمپلیکس په نوم باندې فیسبوک باندې کتلی شئ ایون تاسو دلته راتلی شئ کلاسز اغستی شئ چې وګورئ په غټ میسج دغه دی کوم میل دی کوم فیمیل دی چې پروفیشنل تعلیم حاصل کولو لپاره بیا میډیکل لائن کې نو زموږ د دروازې تاسو ته راځي د دې ادارې د باجوړ د سیمې د 20 نرسنګ کورس یو طالب علم صدام حسین د ادارې د تعلیمي ماحول د با اخلاق سټاف او د اعلی تعلیم یافته ټیچرانو متعلق خپل نظر په دې ټکو کې سرګن کړو په ټول نه پیل زه د ریډیو دلبر ډیر شکریا ادا کوم چې هغه د ایس این کالج اف نرسنګ ته کوم تشریف راوړو جی لکه څنګه چې تاسو پته چې بی ایس نرسنګ خو کوم ټول پاکستان کې کوم په ډیر غټ غټ سټی کې کیږي په اسلام آباد کې کراچي کې لاهور وغیرہ زین کېږي خو دا چې کوم زمنګ زبوت کوم چې دا زما خپل کور دی نو دغه وجه چې کوم پر امن لکه حالات کوم نه خټ بهتر دي دا د جن کوم مال ته داز انتخاب کو او بل وجه دا چې زمون کوم د ډایرکټر صاحب دی او کوم ټیچر سټاف چې دا خو کوالیفایډ اداره ده خو زبردست کوم ټیچینګ سټاف ته کې ډایرکټر صاحب باندې کوم ټول زمنګ د باجوړ جنسي د خلکو کوم ټرست نو دا د جن کوم زل تر علم ده لکه څنګه چې تاسو کو نور سیټي وګورئ نو سناسو امن پکې لا وسه پورې بحال نه دي دلته چې کوم نه ماشالله په شفقدر کې کوم ډیر زبردست ماحول دی موسم خده ټول ټیچر سټاف هم کوم ډیر زبردست بهتر د کوم دا غو ټیچینګ کوم ډیر بهتر دی د شاهد کالج اف نرسنګ ان پیرامیډیکس انسټیټیوټ د 20 نرسنګ کورس یو بل سټوډنټ امجد علی چې د ملکند د سیمې سره تعلق لري د دې ادارې د خصوصیاتو په اړه وی ټول لمخې خصوصا سړي رضایت شکریا ادا کوم او به ما د ادارې سلیکشن ولې وکړ یو چوکلي کومګه وګورو نو نرسنګ یو داسې سیس دی یو داسې پروفیشنل دی زما مقصد دا و چې زه د غریبانو خلکو خدمت وکم ځکه نبی رسول الله سلام یو حدیث دی وایي دوکې انسانیت کې خدمت کرنا الله کو 100 سال کې عبادت سي زیات افضل دی ما دا لائن زکه جاین کړ چې زه د دوکې انسانیت خدمت وکم ما ته دینه بل خ اداره نه کاری چې تازه راشم نرسنګ جاین کوم بلکې دا اداره ته ویل کوالیفایډ اداره کاری دا که ټیچر په علاوه تاسو وی هم ته ویل کوالیفایډ سټاف دی او دلته چې زموږ سره کوم مهنت کوي دا زبر چیلنج سره وي چې دا سه په هغه خان کې د چا سره نه کی تاسو زموږ ټیچینګ سټاف وګورئ تاسو لیب وګورئ او دا غي تاسو د میسولنټانو د ټیچرانو یو سره هغه مهنت وګورئ تاسو خبر ان شاء الله ډیر سپیل کوي د شفقدر د دې اهمي علمي او میډیکل ادارې یو اعلی تعلیمي یافته با اخلاقه او د بایو کیمستري قابل ټیچر محمد جنید سه پخپل تاثراتو کې وی چې دا اداره په ضلع چارسده کې د خپل نویت یو منفرده اداره ده د ټون اول هجي تاسو مننه کوم چې په دومره قیمتي ټیم کې موږ له ټیم راکو او شاهد کالج اف نرسنګ اینڈ پیرامیډیکس تم تشریف راوړو ایز ا ټیچر د لګي زما ډېر ښه ایکسپیرینس روان دي ماشاءالله د دې کالج چې کوم انفراستراکچر د زما په خیال چې په ضلع چارسده کې تحصیل شپقدر کې د خپل نویت یو منفرده اداره ده د دې نه علاوه چې کوم د لګي لیبس دي هغه کې اکوپمنټس دي هغه کې چې کوم انسټرومنټس دي هغه ډېر قابل دید دي او آی تھنک سو چې په پرایویټ اداره کې دا په پیل ځل زده سوي اداره وینم ما چې باقي دا ټول اکوپمنټس کمپلیټ دي بل زموږ چې د لګي کوم ټیچینګ سټاف دي نو الحمدلله ویل کوالیفایډ دي او زه هغه ته داد ورکوم د نه علاوه چې کوم د لګي منیجمنت دي نو زه دا غنه هم کافی مطمئن یم چې دومره خپل منیجمنت ارینج دي او الحمدلله سکیورټي پرابلمز شو یا د منیجمنت نور داسې مسائل شو نو هغه الحمدلله حل دي دلګي او د نه علاوه چې کوم دي زه د شفقدر دي عوامو ته یو میسج ورکول غواړم نو د شفقدر عوامو لپاره خوشخبری هم دا چې دومره یو خوي دار دي په ډور سټپ باندې اویلیبل ده نو دا میسج ورکول غواړم چې ټیچر چې دی راشي او د دې ادارې نه د دې زینا د دې دومره خو سټاف نه پیدا وچ دي او خپل بچن مل راوړيږي موږ سره فیمیل چې کوم دلته کې سیستم دی هغه الحمدلله با پردا سیستم دی او هغه ته کلاسز سپریټ کلاسز دي په دې مقاده دې ادارې یو قابل او د ګڼو خصوصیاتو مالک ټیچر عاشق الله سره په خپل غټورو او معلوماتي خبرو کې د شاهد کالج اف نرسنګ اینڈ پیرامیډیکس انسټیټیوټ په غرض او مقاصد او خصوصیاتو رڼا واچول زمانوم عاشق الله دي او زه شاهد کالج اف نرسنګ کې از ان انټ می ټیچینګ کوم د شفقدر علاقې کې چې ټول نه خ کالج مونږه جوړ کو دلته د دې سټوډنټانو لپاره چې د شفقدر
د علاقې د 400 علاقې سټوډنټانو ته خنه خفه د ورسید دا کالج صرف همدغه مقصد باندې جوړ شوی دی په دې کالج کې 20 سټوډنټس هم سره شته دي خو سټیسفاید دی الحمدلله به ته هر رنګ اکوپمنټس شته دي اول مونږه دلته کوم لیبز دی په دې کالج کې زبردست لیبز دی دلته کوم اناټومیکل کوم هر سم پکاري د کالج د پاره د یو نرسنګ کالج د پاره هغه الحمدلله مونږ سره موجود دي لیبرټریانی موجود دي او خو کوالیفایډ ٹیچران بھی تو لگے دی ٹیچنگ کئی اور ان شاء اللہ زمنگ یقین دے چزمنگ اسٹوڈنٹان بد دین بدے علاقہ سمر اسٹوڈنٹس دی داغوین اب خب پوئے گی پہر لحاظ سر ان شاء اللہ کا پریکٹیکل لحاظ سرا دے کا تھیوریٹیکل لحاظ سرا دے ان شاء اللہ ڈیر کوالیفائڈ اسٹوڈنٹس کا بھی ونوز ان شاء اللہ ددے ادارے دا تعلیمی ماحول پہ اڑا ددے ادارے یو دو فیمیل طالب علمانو نوشین او لیلا د خپل خیالات او سرګندونې په دې ټکو کې اوکړه چې دلته د زنانو طالب علمانو لپاره یو جدا با پرده ماحول دی زنانو سره ډیره مهذبه رویه ساتل کیږي او دا اداره د شپقدر د خلکو لپاره د یو نعمت نه کم نه ده او د دې ادارې انتخاب موږ ځکه کوچ دلته کې د ار یو سی سہولت ته د زنانو لپاره با پرده تنظیم دي او په تعلیم کې د ټولو نه هدي اوس په دې داسې ټیچر موږ چرته نور دي چې څنګه دلته کې دي او خاص کر شاهد سر او وی چې موږ سره څنګه سپورټ وکړا سي سپورټ اوس پورې موږ سره چرته پیرنټس هم ندي کړی او بل لا چې دلته کې ار یو کسر هر ایتم کی کو او وی پور وی اور بانان وی نو او وی سره بالکل 50% کنسیشن وسره کیږي په سکالرشپ باندې دلته کې غشتل وای کول کا چې کم قابل وی هغه بالکل سر نه ځای کوي او وی هو ها مها علی زبو وین چې دا ډیر ښه کار دی او مونږه خپل کامیابې ته په دې ادارې انتخاب وکړو چې مونږ خپل فیمیل چې دی مونږ مخکې لاړ شو چې ډیر خپل ښکارې د ادارې تعلیمي ماحول چې دی هغه زما په خیال کې دلته کې چې کومه اداره مدا دا غې د فاصله د ارس د فاصله د دې ادارې جی سر زمونږ شپقدر کې دا فرست ټایم دا سي اداره جوړه شو زمونږ دا میل فیمیل لپاره د کامیابې لپاره او مونږ له اوسټول له فکار دي چې د خپل خپل فائدې او چته کوم خپل ټول شپقدر میل فیمیل ټول مخکې لاړ شو د دې مستند اعلی تعلیمي او علمي ادارې په اړه د دې ادارې یو متحرک طالب علم محسن خان د شاهد انسټیټیوټ د مختلفو برخو په خصوصیاتو او د ادارې د چیف ایگزیکټیو ډاکټر شاهد الله سره په کارنامه په دې ټکو کې خپل خیالات سرګن کړل دا شپقدر کې چې موږ ته دا کالج کم پروواید شوی دی دا ډیر عظیم سوچ والا انسان دا سه کولی شي دا داسې آسان خبرې نه دي داسې په غړ سره کم سیټي اسلام آباد لاهور کراچی دی کې د بی اس ان چې سونه کالجونه دا ډیر های لیول سره دي او دلته چې دا کم کالج قیام شوی دی نو دا ان شاء الله چې دا په یو دی نیت پاین دا شوی چې شپقدر د خلکو راسوج بدل شي او شپقدر کې یو چینج راشي او شاید سر چې راکم دا کړی زموږ سی او سه موږ دې ډیر شکر گزار ولا شپقدر هر بچی بچی ته پاره کوم دا حق جوړیږي چې زموږ شاهد سر ډیر شکریا ادا کوم موږ ډیر روزیم کې د نرسنګ لپاره اپلای کړی دی موږ کالج وزټ کړی دی دا کالج کوم وزټ دی هغه کالجونه چې کوم های کې سټیج ته رسیدلی دی خو ډیولپمنت کالجونه دی خو هغه سره موږ چې موږ وګورو نو ډیر حد پورې هغه سره سکل لیب وغیرہ د سی نه دی پروواید نه چې څنګه د پرې وړمبني کال باندې او پرې وړمبني چانس باندې د تشرا کوم ورس پروواید دی دا سه د سی نو کالجونه کوم ته نخته شاهد کالج اف نرسنګ اینڈ پیرامیڈیکس شپقدر یقیناً چې په شپقدر کې د خپل نویت یو منفرده او د میډیکل په څنګه کې یو اهمه اداره ده د شپقدر اولس لپاره دي چې دا اهمه اداره کامیاب کړي او د ادارې ایم ډی ډاکټر شاهد الله سره په دې کار خیر کې هر قسمه مرسته او تعاون وکړي حیات اقبال حیات ریډیو دلبر شپقدر